بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. سورت النساء کی دویمہ حصہ شروع ہوا. منگوی پدی کی احکام دی درائیہ و درائیت پا مابین کی نہا احکام دی سیاست مدن بذکر کی. اولنے حکمو چے امانت اہل داغیتا حوالہ کی پاگی کے سبازی خبری شوی بے. دویم حکمو دا اللہ او دا اللہ دا رسول تابداری دارنگی دا امراء دا امیرانو دا مشرانو ائمو داغی بخبر منی. دارنگی کلچی معاملہ ستاسو منز کی راشی نو فیصلہ پا اللہ باندے دا اللہ پا رسول باندے یعنی دا قرآن و دا سنت مطابق دا دین اسلام و دا شریعت مطابق فیصلہ کوئی. پا دی باندے یو واقعہ ما ویلیو چی داغی تعلق مخی آیتونو کی دے. منافقانو اغیس خبری کڑوی فیصلہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو پا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانی کولن آغا فیصلہ حقیقی او عملی اکڑا. سڑی منافق داغا سر دا تنین جدا کو. منافقانو رستو خبری کولی اللہ رب العزت آیاتونا نازل کرو چی دا دی منافقانو نقصان دے چی کلا یو فائدہ پا اخکاری یو زیکی نو دی آغا طرف تروانی. لیکن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مقابلہ کی دبل فیصلہ کل من لیکی گی اور دا پیغمبر نرستو چی دے وس بل چابانے فیصلہ کی نو داغا فیصلیم دغسی پکاری. اللہ رب العزت وی ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك اے تخبر دا کسانو دا حالنا تالی دلی دا کسان دا معلوم دی یزعمونا چی داغی دا گمان کئی دا خیال کئی انہم آمنو چی دی ایمان راوڑ لے بما انزل الیک پاغست چی نازل شوی دی تا قرآن کریم نازل شوی دے پدے قرآن کریم مانے داغی ایمان دے اسی دا خیال دے خواہ یزعمون گمان دے آخلق وی گمان دے ایمان زیان دے یقینی نہ دے عقیدے نشتی دیکھو منافق دے گا. وما انزل من قبل کوا چی نازل شی دیستانا مخ کی یوریدون بیام دی غواری یتحاکمو الی الطاغوت چی فیصلی دی ویسی طاغوت تا فیصلی دی ویسی طاغوتی نظام تا فیصلی دی ویسی کعب ابن اشرف تا فیصلی دی ویسی شیطان تا. وقد امروا ان یکفروا بیا حال دا دے چی حکم شوے دے دیتا چی انکار دی کئی داغینا دا دغی طاغوتی نظامنا دا دغی طاغوت نا دے انکار کئی. ویرید الشیطان غواری شیطان یضلهم ضلالا بعیدا چی گمراہ دی کی دی پا گمراہی لر سر دا حقنا. شیطان خدا کوشش دے چی سڑے دے گمراہ کی
نو شیطان په دغه کوشش کې د منافقانو باره کې کامیاب دی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ، او کله چې ویل کېږي دې ته راشئ هغه څه ته چې الله نازل کړی وی للرسول، رسول طرف ته راشئ. رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، نو اینې به ته منافقانو لره چې اوړي ستانه په اوړېدو باندې واپس کېږي، واپس ګرځي. فکیف اذا اصابتهم مصیبه، نو څنګه به حال د دې کله چې ورسېدي ته مصیبت بما قدمت ایدیهم، په سبب د هغه چې مخکې لېږلي لاسونو د دي. ثم جاءوک، بیا راځي تا ته یحلفون بالله، قسمونه کوي په الله باندې ان اردنا الا احسانا و توفیقا، منګه اراده نه د کړي مگر د احسان او د خیر خواهی د توفیق د جوړ جاړي، منګه هغې جوړ جاړی راشي. فیصله عمر رضی الله تعالی عنہ پسې ویوړه، نو منګه وی چې دلته کې خو اټل فیصله وشوه. عمر رضی الله تعالی عنہ به داسې وکړي چې دا فیصله به راکته کي، یو ته به وایي ته موږ اوږه کوزه کا، نه دی بل ته به وایي ته موږ کوزه کا کنه، نو دغسې فیصله به وکړي. نو هغه ګوره د عمر رضی الله تعالی عنہ سړی په توره باندې ووهه نو مړی که. نو الله فکیف اذا اصابتهم مصیبه، مصیبت ورته ورسېد که نه، ولې نو څنګه به حال د دې کله چې ورسېدي ته مصیبت بما قدمت ایدیهم، په سبب دا چې مخکې لېږلي لاسونو د دي چې څه کړلي د خپلو لاسو د وجې نه دا شي دي. ښه وایي چا وایي په خپله، نو ګیله سله د بله ته داسې کسب کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه رستو ته اوس په بل باندې فیصلې کې. ثم جاءوک، بیا راځي تا ته یحلفون بالله، قسمونه کوي په الله باندې ان اردنا الا احسانا و توفیقا، چې موږ اراده نه ده کړې په دې فیصلې وړو سره بل ته مگر د احسان، د خیر خواهی او د جوړ جاړي. اولئک الذین یعلم الله، دا کسان دي چې الله پیژني ما فی قلوبهم، چې په زړونو د دې کې دي. فاعرض عنهم، نه اعراض کوه د دې نه، مخ اړوه د دې نه. وعظهم، واعظ او نصیحت کوه دې ته. وقل لهم، او وایه دې ته فی انفسهم، په مجالسو د دې کې قولا بلیغا، وینا اثرناکه اثرناکه وینا ورته کوه، صحیح خبره ورته کوه، خبره خلاصه ده. څوک یې مني ودي مني، نه مني نه دي مني. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن الله، او نه دی را لېږلی موږ هېڅ یو رسول لره مگر دې دپاره چې تابعداري دې وشي د هغه د الله په حکم. الله ویلي اطیعوا الله واطیعوا الرسول، نو کله ویلي من اطاع الرسول فقد اطاع الله، چا چې د پیغمبر خبره ومنله نو د الله خبره ومنله. نو الله وایي هر یو پیغمبر چې مې را لېږلی نو دې دپاره مې را لېږلی لیطاع باذن الله، چې د هغه تابعداري دې وشي د الله په حکم. ولو انهم اذ ظلموا انفسهم، کچره د خلکو ظلم کړی په خپل ځانونو باندې. جاءوک، نو بیا راغلی وی تا ته، فاستغفروا الله، نو بخنه طلب کړی د الله نه. واستغفر لهم الرسول، او بخنه طلب کړی د دې دپاره رسولم. لوجدوا الله توابا رحیما، نو خامخا موندلی به ودي الله لره توبه قبلونکی مهربان. دی چې کله دغه زیاتې وشو، دغه کار یې وکړو، د پیغمبر خبره نه مني، بیا راغلی وی ظلم یې کړلی، زیاتی یې کړلی، نو پیغمبر له راغلی وی، نو پیغمبر ته ویل وی چې دا زیاتی زموږ نه شوی دی. نو پیغمبر ته ویلی چې تم زموږ دپاره بخنه طلب کوه، موږ هم د الله نه بخنه غواړو. نو لوجدوا الله توابا رحیما، نو خامخا موندلی به ودي الله لره توبه قبلونکی مهربان. دا خبره وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حیات کې، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دنیا کې ژوند دی، هغه وخت خبره وه. دې باندې بعضې خلکو نورې خبرې کړلي، نورې قصې کړلي، چا د واقعي عاطبي واقعې پیش کړلي. هغه ټولې څه منګړتې غوندې قصې دي، خلکو په هغې باندې علماو په هغې باندې رد کړلی. چا ذکر کړي په دې طریقې باندې چې قیله سره ابن کثیر رحمت الله علیه وایي دا د قصه ګو خبرې دي. کوم چې قصه ګو خلک دي، قصې ویونکي خلک دي، دا د قصو مارو خبرې دي. چې څه وایي یو سړی و، هغه ظلم کړی، هغه ګناه کړی، راغی یو اعرابي و، راغی عربي راغی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر له ځان نه پرېښو.
او وی چې ما دا ګناه کړی نو زما لپاره بخښنه وغواړه. بعضې خلک پکې وایي قبر نه لاس راووت، دا پکې ځان له دروغ دي. څوک پکې بل څه وایي، څوک پکې بل څه وایي، دا ټول دروغ قصې دي. خلکو کړلې پیغمبر په صلی الله علیه وسلم پسې خلکو ډېرې قصې جوړې کړلې، دروغ یې پسې جوړ کړلي. نه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې دا خبره وه. که دغسې کړی وی دغسې وی نو بیا به خبره دا چې علماو لیکلي څومره مصیبتونه راغلي د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې. هغه چېرته نه دی راغلی قبر د رسول صلی الله علیه وسلم ته ولاړي چې په تا دي شي او په الله دي شي. دا یې نه دی ویلي چې ای د الله رسوله ته زموږ دپاره د الله نه دعا وغواړه یا مصیبت لري شي، دا یې نه دی ویلي. عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې قحط راغلی، باران نه کېده. عمر رضی الله تعالی عنہ راغی، ابن عباس رضی الله تعالی عنہ پسې هغه ته وایي ودرېد، هغه ته وایي موږ به مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې تلو چې کله هغه ژوندی و په دنیا کې و، نو موږ به په هغه پسې تلو، نو هغه ته به یې ووایي ته موږ له دعا غواړه، نو هغه موږ له دعا غواړو نو الله باران کاو. نو اوس هغه نشته، نو اوس ته موږ لپاره دعا وغواړه. انور شاه کشمیر رحمت الله علیه په دغه ځای کې د حدیث ذکر کړل، نو دین لاندې هغه هم لیکي کچره دا خبره جایز وین نو عمر رضی الله تعالی عنہ نور صحابه هغه به تلو پیغمبر قبر ته ولاړو کنه. نو پیغمبر قبر ته ولاړ وې، پیغمبر قبر ته نه ولاړ. نو راغله عباس رضی الله تعالی عنہ پسې هغه ته وایي الله نه سوال کې نو لاس اوچت کو. عمر رضی الله تعالی عنہ وایي یا الله موږ بستانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذریعه باندې دعا غوښتنه انشتي، نو اوس موږ ستانه د هغه د تر عباس رضی الله تعالی عنہ په ذریعه باندې دعا غواړو. نو عباس رضی الله تعالی عنہ لاس چوت کو دعا یې وغوښته، الله باران وکړو. دلته کې یو خبره دام راځي، بهتر څوک دی؟ بهتر رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او که د هغه تره دی؟ بهتر خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، اگر چې تره دی مشر دی هر څه چې دی تروالی خبره پکې، لیکن درجه چې الله تعالی ورکړه جدا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا الله کومه درجه ورکړه، نو پیغمبر قبر نه دی راغلی چې پیغمبر قبر راشي او هغه وایي پیغمبر ته وایي ته زموږ لپاره دعا وغواړه. پیغمبر قبر راغلی نه پیغمبر قبر نه دی راغلی، او پیغمبر قبر وته نږدې و، هغه عباس رضی الله تعالی عنہ ته لري، نو دلته نه راتلو هلته تلو. مطلب دا چې دعا چې غواړې نو د ژوندي نه غواړه، ژوندی ته لپاره دعا وکړي، مړو ته مه وایه چې موږ له وغواړه. فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول. نو بعضې وایي چې دا یې که ویلی وی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک، تعالی راغلی وی نو داسې فی حیاتیکا ستا په ژوند کې ښه په ژوند کې خبره د مر نه رستو نه ده. که د مر نه رستو نه هغه بیا قبر دی، نو بیا به داسې ویلي لو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوا قبرک، قبر ته راغلی وی. فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول، نو بخنه طلب کړی د الله نه او بخنه طلب کړی د لپاره رسولم، دا به ویلو. لیکن دا نه دی ویلي چې قبر لراشي. د الله نه بخنه طلب کول پکار دي. نو کتابونو ډېرې خبرې لیکلي، خو هره خبره د منلو نه وي، خبره د منلو هغه د قرآن خبره د منلو ده. د حدیثو خبره هغه به چې کله حدیث صحیح نو هغه بیچو چرا به منې. په دې باندې یو خبر مې یاد شوه، یو عالمو هغه به ګرځېدو نو پټ مخ به ګرځېدو. یو خپل یو ملګری راغلی و، هغه ته د خپل مخ ما ته ښکاره که، هغه وی ولې وی چې دا ته ولې دا پټ مخ ګرځې؟ هغه وی اول ما سره لوس وکړه،
ویسو وی چې کله د حدیث مخې له راغی نو دا پکې نه کې شک به پکې نه کې بالکل صحیح دی ښه چې پیغمبر ویلی په صحیح سند باندې ثابت دی نو بالکل صحیح دی دغسې کېږي بیا ویزه دا حدیث میں مخې له راغی حدیث میں لوستو چې کله یو سړی د امام نه مخکې ځي نو په ده باندې یره کېږي چې داسې نه چې د سر د خر شي وی زما په دې حدیث کې شک راغی چې دا به سړی به یو سر به د خر کېږي جو ما دغسې چل وکړو د امام نه مخکې لاړم چې د امام نه مخکې لاړم نو سر مې د خره شی دی اوس نو خو یې نشم چاته پټ مخ ګرځم هغه بالکل د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره چې کله صحیح سند باندې موږ ته ثابت ده موږ ته را رسېدله نو هغه بالکل صحیح ده هغې کې بالکل څه شک نشتی ښه ذره بر شک په هغې کې نشي کېدی دا الله خبره خو د الله خبره ده هغې کې خو د شک امکان نشتی شک پکې کې که صحیح حدیث باندې شک کې نو هم کافر کېږي او قرآن کریم د یو آیات نه د یو ټکي نه چې انکار کې نو هم هغې کې شک کې نو هم کافر کېږي ها فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم فلا خبر داسې نه ده لکه څنګه چې د دې خلکو خیال دی وربک ستا د رب قسم لا یؤمنون ایمان والا نشي کېدی حتی یحکموک تر دې پورې چې فیصله ونکړي په تا باندې فیما شجر بینهم په هغه څه کې چې معاملات راغلي د دې په منځ کې د دې په منځ کې کم مشاجرات راغلي کم معاملې راغلي کمې فیصلې راغلي هغه په تا باندې ونکړي نو دا مؤمنان نشي کېدی کامل مؤمنان نشي کېدی ثم لا یجدوا فی انفسهم دویمه خبره دا ده چې لا یجدوا فی انفسهم ونه مومي په خپلو زړونو کې څه تنګسیا مما قضیت د وجې د هغه نه چې تا کومه فیصله کړله ویسلموا تسلیما او غاړه کې نه دي غاړه یې ښودل غاړه بږدي یو فیصله به راوړي پیغمبر لا دویمه دا چې په خپل زړه کې به د هغې د وجې نه خفګان نه راځي دا زما خلاف خبره وکړه فیصله وکړه نه تنګسیا به په زړه کې نه راولې بل دا چې هغې کومه فیصله وشوه نو هغې ته به غاړه ږدې به منې نه هله به مؤمن یې که نه مؤمن به نه یې ګورئ نو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم موجود و نو پیغمبر له فیصله وړې نو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نشته نو د الله کتاب له به وړې او د پیغمبر سنت له به وړې د پیغمبر حدیث له د پیغمبر په طریقه باندې فیصله وکړي هر ځای کې به دا خبره داسې وي موږ ته دا خبرې د الله او د الله د رسول په ذریعه باندې د قرآن او سنت نه موږ ته ثابت دي زموږ علما موږ ته را رسولي زموږ د فقه کتابونه هغه د دې نه ډک دي کومې مسلې چې هغه صحیح نه دي د قرآن او سنت ټکراو پکې راځي نه هغه موږ نه منو لیکن چې کم د قرآن او سنت موافق دي هغه موږ منو په هغې کې زموږ سره احادیث یي دلایل یي د قرآن نه د حدیث نه هغې باندې موږ روان یو هغه هر یو مسله چې راځي کله به راځي فاتحه سورت فاتحه ویل غواړي که نه غواړي دې کې زموږ سره خبرې شته حدیث شته که نه دارنګې لاس کته کول پکار دی پورته کول پکار دی او که نه دی پکار دا موږ سره شته که نه آمین به په زوره وی که په پټه به وی دا زموږ سره شته که نه دارنګې په دې زمانه کې جمع دی خلکو جورابې پخپو کړي په دې جوراب باندې مس شته او که نشته په دې باندې مس کېږي او که نه کېږي زموږ سره په دې باندې حدیث شته که نه په دې کې زموږ سره دلایل شته که نه نو موږ په هغې باندې روان یو احنافو چې کم مسلک دی کم مذهب دی په هغې باندې موږ روان یو صحیح دې وجې نه موږ خپلو ولې زموږ یوازې دا جورابې نه دي خوښې څه جوراب یوازې موږ خپل خوښې دي لیکن په هغې باندې مس نه کېږي چې نه کېږي نو موږ موزې په خپو کوو دا ټولې خبرې به داسي چې قرآن او سنت باندې به تلې او په هغې کې به منې که نه خبره به ورانه وي ډېرې خبرې داسې دي زمونږ د بعضې نورو خلکو سره هغې کې اختلافونه دي هغه وایي دې سره پکې دلایل نشتي کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته وایي دا د پیغمبر خلاف دی پیغمبر خلاف نه دی ته د پیغمبر خلاف یې
یو طرف ته مقابله د چا دا مقابله د دې زمانه د مولا دا او د هغه زمانه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا. په دې کې زه چا ومنم؟ په دې کې زه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ منم، د دې زمانه مولا نه منم. دی وینا وای دا د پیغمبر په خلاف کې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا د مشرانو مني چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ هغه ډیر علم والا سړیو، ډیر فائق سړیو، ډیر ولی بزرگ سړیو، ډیر عالم غټ عالم دی مني. لیکن رستو دا خبرې چې کوم راشي نه خبرې اوس بل چا مني. ډیر خبرې دي او په ډیرو خبرو کې دا بعضې خلک دي لګیا دي ناغه چې د عام خلکو ته پیش کې ناغې نه مني. ورخه هغه په ذهن کې هم ناراضي عدل د باغې باندې کلک شي دي. بس کو دغه زبان علم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك. اے تو خبر دا کسان دا حال نه یزعمون چې هغه دا خیال کوي، دا ګمان کوي چې دی ایمان نه وړي په الله په هغه سبانه چې نازل شي دي تا وما انزل من قبلك او په هغه چې نازل شي دي ستانه مخکې یریدون يتحاكموا الى الطاغوت د غواړي دي چې فیصله دی وسی طاغوت ته. وقد امروا ان يكفروا به او یقینا حکم شه دی ته چې انکار دیو کې دا غینا. ويريد الشیطان او غواړي شیطان یضلهم ضلالا بعیدا چې گمراه دي کې دی لره په گمراهی لري سره. وإذا قيل لهم تعالوا کله چې ویل کېږي دي تراشي الی ما انزل الله صد چې الله نازل کړل ویل رسول طرف تراشي. رایت المنافقین یصدون عنک صدودا نو یې وته منافقان لره چې اوړستانه په اوړې دو باندې. فکیف اذا اصابتهم مصیبه نو څنګه به حال د دې کله چې ورسېدي ته مصیبت بما قدمت ایدیهم په سبب دا چې مخکې لګلي لاسونو د دې ثم جاؤک بیا راځي تا ته. یحلفون بالله قسمونه کوي په الله باندې ان اردنا الا احسانا و توفیقا چې موږ اراده نه کړې په دې باندې مگر د احسان د خیر خواهی د جوړ جاړي. اولئک الذین یعلم الله دا کسان دي چې الله پیژني ما فی قلوبهم ما چې دي پزنو کې دي فارزانهم نه راز کو د دین وعظهم اواز او نصیحت کو دي توقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا او وای دي ته په نفسونو د دې کې په مجالسو د دې کې وینا اثرناکا. وما ارسلنا من رسول او نه دی لګلې منګه هیڅ یو رسول لره الا لیطاع باذن الله مگر دا چې تابعداري دي کولای کېږي د الله په حکم، تابعداري کولای کېږي د هغه د الله په حکم. ولو انهم اذ ظلموا کچره د خلکو ظلم کړي په خپل ځان نو باندې جاءو راغلی وي تا ته فاستغفر الله نو بخنه طلب کړي د الله نه واستغفر لهم الرسول او بخنه طلب کړي د دې لپاره رسول وجد الله تواب الرحیم نو خامخا مندلب دی الله لنا توبه قبل انکه مهربان. فلا خبر دا سینه دلک څنګه چې د خلکو خیال له وربک استاد رب قسم لا یؤمنون ایمان والا نشي کېده حتا یحکموک فیما شجر بینهم تر دې پورې چې دی فیصلهونه کې پتا باندې پاغه سګي چې ما مل راغلی د دې په منځ کې ثم لا یجدوا فی انفسهم بیا اون امیدې په خپل نفسونو کې په خپل زړونو کې تنگسیا مما قضیت د وجد هغه نه چې تا کومه فیصله کړل او یسلموا تسلیما او غاړه کې نه دی غاړه خودل. الله رب العزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. الله دې موږ په دې باندې کلک کړي.